السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ او جوړی ګرانو کتونکو دا ټیم روانګی د زو 400 ته او 400 ته ځان ورسو 400 کې وګرځو نن زموږ چې کم 400 کې بلاک دین واغه د صحت انصاف کارډ باندې دی زوبا 400 هاسپټل ته وځو ڈی ایچ کیو هاسپټل شو وومن چلډرن هاسپټل شو الخدمت هاسپټل شو دا هاسپټل ته موږ ځو ان شاء الله او تاسو ته بخایو چې انصاف صحت کارډ باندې سمر خلق التا علاج کئی اور سس علاج کی گئی ٹول ڈیٹیل بتاؤ سر شیئر کرو دی بلاگ کی نو ضرور جان سرا ادا بلاگ اگو رہی اور شیئر کئی اور انفارمیشن بلاگ دے چتاس تس انفارمیشن تک ملوشی چار سدی چ سمر ہم خلق گوری مینا وال نو اگی خپل مینا مرا کئی نور چ سمر پختانہ گوری اگی ہم خپل مینا را کئی نو ڈیر ڈیر زیاتا مننا رازی ڈائلیسز دلته ګردو چې کوم مریضان دي اغه نه تاسو کو چې صحت کارډ باندې علاج څنګه روان دي راځي ما نوم وسیم خان دی او زه نسات اوسیدم کې ما ته د ګردو بیماری شوی ده او ځان ته ډائلیسز کوم او دلته ما ته په صحت کارډ باندې علاج کیږي او 400 په هسپتال کې او میډیسن وغیرہ او جی میډیسن هم راکوي او زما علاج پری دی صحت کارډ باندې جی زما فضل ہادی نوم دی او د سړی رو یو او ډیر خپل علاج میو شو تقریبا لکونو روپیه را باندې لګی دی صحت کار را باندې الله دی عمران خان له جنتونو ورکی ما محمد نعیم نوم دی او ما سره یو مریض دی د ډینګي بیمار دی موږ د کولاډیر نه راغلی یو او په صحت کارت باندې زموږ دا کار وشو درته جی او اوس واپس را ڈسچارج شو جی او جی او صحت کارڈ باندې دوایانه مې دوشي ټیسټونه چې سوي ار سم ان ته ملاوي ها کارډیولوژي وارد ته ورزو چې کوم پیشنټ تي کارډیولوژي والا نو ګور وغې نه تاسو کو چې صحت کارڈ باندې تاسو علاج څنګه روان دي بسم الله الرحمن الرحیم زه د 400 هسپتال تر راغلم ڈاکٹر میں بیمار دے دی میرے سے منگ یہ جدا تو رمزو دت دڑ تکلیف تھی او منگ دا اسپتال دا اسٹاف نا اور صحت کارڈ نا ہم مطمئن یو زمنگ پکے خ خشتہ علاج روان لے منگ ادھر وہ کار نا مطمئن یو السلام علیکم ادھر تو وہی تاسو کو زئی اس علاج ہم سنگ ہو صحت کارڈ باندې صحت کارڈ باندې مطمئن یو اسی کے صحت کارڈ سونا رقیچی دا غین مطمئنی الحمدللہ اس قسم سے تکلیف پکینو او ډیر ښه طریقے سره که هسپتال لغه دیو که د صحت کارډ سټاف وو هغوی چې کله صحت کارډ جوړو انٹری کو بیا چې کوم کس مطلب دا دویانې پرووایډ کی ښه طریقے سره ښه اخلاقو سره موږ سره پیش جو او موږ د دې نه ښه مطمئن یو میل واټ سره یو ورزو چې دې کې د صحت کارډ باندې چا علاج روان دی نو تاسو ته کو چې څنګه روان دی راځي دا زما والد صاحب دے پالج اٹیک پہ شوے دے نندرے مو دراغلی او علاج اٹول پری شو علاج تا زفیر روان علاج پری روان ہاں دا وہی ار سپری روان ار سپری روان نشتا جی السلام علیکم زو ڈاکٹر جانزیب ایم ایس ڈی ایچ کیو چسد دا توستا مخاطب ہیں چونکہ دا پروگرام دا صحت کارڈ متعلق تے نو صحت کارڈ متعلق زدہ ویل غوڑا چی شکر الحمدللہ دی اسپتال کی 99% کیسز زمین کا صحت کارڈ باندھے روان دی خلق کو تتنا ڈیرا گھٹا فائدہ رہا خلق دیر زیادہ خوشحال دے آر غریب سڑی چی کم دے دا غریب نہ غریب سڑی چی راشی اور صحت کارڈ آ فارمیلٹی جگہ پورے کی نہ کم تپا اور رزڑ اسپتال کی دا مسالہ چاہتا معشومان دی اور آتے کہ دئی فارم بھی نہیں جوڑا روز عوام متدائم چی کینڈی تاسو مہربانی کی استاؤ چی سنگا معشوم پیداشی دا اگر رجسٹریشن کوے دا فارم بھی جوڑا ہوئے نو چم دے دا مشکلات بم نوی نو آج تک متعلق مشکلات تھی البتہ دل تک کی پڑی چکی ہسپتال کے منگا ڈیزا خوشحال ہوئی
چې خلک خوشاله دي، موږ کار دي خلکو ته سرویس ورکولو، خلکو سټیسفیکشن زموږ خوشحالي ده. نو شکر الحمدلله تاسو سره پوچھ زګر زماز د باقاعده یو یو کس ته تپوس کوم چې بچی تاسو ته پرابلم شته، میډیسن پروویژن کې یو سکه بل سکی، نو خدای په فضل دي چې چاته نشته. خلک ډیر خوشاله دي، صحت کار نه ډیر ګټه فائدہ خلکو ته ملاو ده. غریب سړي پوخ باندې پیشنټ کیږي، هر قسم میډیسن چوتہ ډوای شي هغه ته ملاویږي. ها کله کله چې کوم دی دو کنټریکټر نه موږ ته شکایتونه راشي، خو اون د سپاٹ پای باندې اکشن ځخنه. تھینک یو، ډیره مهرباني. السلام علیکم. خیر سره رو رسیدو وومن چلډرن هاسپټل چرسه دیتا دا ټیم تاسو کتی شي. نو ورزو دا بلډینګ درته خایو ډرون شاٹ کې چې وومن چلډرن هاسپټل څنګه دی تاسو مو ګوري، او مونږ ورزو ویزیټ کوو صحت کارت باندې چې کم کم مریضان دلته ایڈمټ دي اغه نه تاسو کو چې علاج څنګه روان دی. ان شاء الله ګرزو وومن چلډرن هاسپټل درته خایو. ټول ډیر زبردست خپل زیری ټول چار سدی چې سمره هم خلک دي وګورئ چې تاسو چار سدی کې دا دومره خپل هاسپټل جوړ شوی دی، په دې کې کم کم علاج کیږي هغه ټول تاسو ته خایو. او وارډز کې ګرزو ټول چې سمره هم وارډز دي هغه تاسو ته مونږ خایو. زیادہ جیری ہم اور سنگیا میں آج تم داخل کر لو ٹی بی بیمار دے بس ادھر ہماری فری کی ہاں فری رکھ لی ہاں چار سو ہاں مطلب جیری یا دبل علاقے صحت کارڈ ہر روزے تجے ہر ہاسپٹل کے صحت کارڈ بھی صرف این آئی سی اور کون پکا رہی ہاں صورت کی او دلته ماشومان چې موږ سره ایڈمټ شي نو ایڈمټ صورت کې موږ سره هر قسمه فیسیلیټیز په صحت کارت باندې موجود دي. او په دې کې موجود موږ سره هاسپټل کې انډور میډیسن او آؤٹ ڈور میډیسن هم اویلیبل په صحت کارت باندې. چې کله پیشنټ تاسو ایڈمټ کوي په هاسپټل کې صحت کارت باندې نو وومن چلډرن هاسپټل چار سدا دی کې تاسو ته میډیسن چې څومره هم ملاویږي فری به درته ملاویږي دې فارمیسۍ کې. نو چې څنګه جوخت وسره صحت کارت آفس چې څنګه پیشنٹ ایڈمټ کوي د دې نه ځان لپاره دوايي چې څومره هم راخلې فری به درته ملاوي کې صحت کارت باندې. دا خیر سره وومن چلډرن هاسپټل مونږه کور کو خدمت هاسپټل چار سدا نو دام درته خایو او دیکھم
پیشنٹ ګورو چې کوم صحت کارت والے پیشنٹ چې هغه موږ تاسو ته وخایي دا څنګه علاج روان دي چې څنګه موږ 400 وومن چلډرن هاسپټل ته وزیټ وکړو هغه نه بعد اوس موږ راغلو خدمت هاسپټل 400 ته دلته ګورو پیشنٹ سره ملاویږو چې صحت انصاف کارت کې پیشنٹ دلته ایڈمټ دي نو تاسو ته کو او خدمت هاسپټل وزیټ هم کو هغه وګورئ منگ علاج پہ صحت کارڈ روان نے دوائی را لپیغ میں پری ملاوی گی سورج دو شوی جنن دوی مورز دا آو دو کم زی پلو سن راغلو الخدمت ہسپیٹل 400 کی دا صحت سہولت پروگرام انڈر مونگ اسا پوری 8000 پلس کیسز کڑی دی او ایٹ ڈیلی چکم دے زمونگا 25 کیسز پر ڈے دا ایوریج روان دے دومرا پیشنٹ چیدہ مونگ ڈیلی ایڈمیٹ کو دیتا صحت سہولت انڈر مونگ ٹریٹمنٹ ورکو